چې ساده سکون واخلي غمزه پلی پختانه ای خدایا ته کامیاب کې دا سپیزلی پختانه ای خدایا ته کامیاب کې دا سپیزلی پختانه چې ساده سکون واخلي غمزه پلی پختانه ای خدایا ته کامیاب کې دا سپیزلی پختانه ای خدایا ته کامیاب کې دا سپیزلی پختانه ټوپۍ په جب کې یو ټوپۍ ورپسرئ نن هغې خلکو ته زه دا خبره څرګندوم چې راځئ مونږ هم کچکول راغستی جولۍ هم خوره کړې ده خیر غواړو شمولیتونه کوو خو د کردار د خاوندانو کوو مونږه شمولیتونه کوو خو د بااخلاقه خلکو شمولیتونه کوو مونږ شمولیتونه کوو خو د کردار د خلکو شمولیتونه کوو نن زه ستاسو په وړاندې دا نومونه به اخلم چې زمونږ سره په پا پاکستان مسلم لیگ نون کې شمولیت کوي نو تاسو به مو وایئ چې واه واه آفرین کردار دی د دې خلکو سره دی مسلم لیگ نون دلته انشاءالله دونه کارونه کړي دي چې مونږ پې د آینده نسلونه به هم پې زمونږ فخر کوي نو انشاءالله تعالی تاسو داسې خلکو له ووټ مه ورکوئ چې یاره سبا هغه په یا په اپوزیشن کې او یا په داسې ځای کې ناستې چې په درې ورځو کې به خپل ووټ خرڅوي په درې ورځو کې به هغه یو پارټي جوین کوي نو داسې خلکو له ووټ ورکوئ تاسو ته پته ده ملګرو چې پاکستان مسلم لیگ نون حکومت را روان دی میاں نواز شریف انشاءالله د دې ملک آینده وزیر اعظم به وي نو زه تاسو ته وایمه چې یاره هلته وزیر اعظم زمونږ د پاکستان مسلم لیگ نوني او دلته چې کوم دی نو یا بکره کامیاب شوي او یا غوړمیې کامیاب شوي او یا پرسکه تیتر کامیاب شوي نو د دې به هلته مونږ ته څه پایده میلاو شي د دې مونږ ته هېڅ پایده نه میلاویږي دا به د چا نوڼۍ شي او به یې تیر کړي زما چې څه مطلب دی نو خلک پې پوه دی تاسو پاکستان مسلم لیگ له ووټ ورکئ او الله ګواه دی دا کومې ستونزې چې دي که د ګیس په مت کې دي مونږ ته خلک وایي چې یاره پلاني دا ګیس کوو نو دا یو کوسۍ کړې ده او بله یې پاتې کړې ده دا یې کړې ده او هغه یې پاتې کړې ځکه چې هلته د یو پاټۍ د پی ټي آی یو ورکر به وو نو د هغه دپاره یې کوسه کړې ده او باقي کوسه چې کوم ده نو هغه د هغوی کوسۍ نه دي شوي نو دا ډېر په افسوس خبره ده د افسوس خبره ده ملګرو که تاسو وګورئ نون لیگ بلا امتیاز خدمت کړی دی که هغه وګورئ غټ غټ پراجیکټ یې چې هغه کم دی هغه د نون لیگ په حکومت کې شوي دي نن که تاسو دا گریډ وګورئ د بټخیلي دا د نون لیگ کړی دی پاکستان مسلم لیگ کړی دی سجاد خان کړی دی نن که تاسو وګورئ د سویګیز دفتر دلته پاکستان مسلم لیگ کړی دی که د نادرا دفتر وګورئ پاکستان مسلم لیگ نون کړی دی که تاسو سویګیز اضافي پې پوینئ دا نون لیگ کړی دی که تاسو بای پرکیشن وګورئ د وابډا د یو ایس ډی او په ځای باندې څلور دا نون لیگ کړی دي که تاسو نیشنل گریډ وګورئ دا نون لیگ کړی دی که تاسو دوه پیرې ټیکس ختمول دي دا نون لیگ ختم کړی دی نو ملګرو تاسو به د چا چوناو کوئ تاسو به د هغه سړي چوناو کوئ چې یاره په کپړو کې تقریر وکړو په واسکټ کې تقریر وکړو ملک یې کم طرف ته بوتلی او ملک یې تباه کړی او تاسو د هغه سړي به دغه کوئ ته حمایت کوئ مشرانو په اټ تاریخ انشاءالله زمونږ درې ملک زمونږ درې مستقبل فیصله کېدونکي ده تاسو ټول به انشاءالله په دې کې ایسالی او زی به او د خپل ووټ چې کوم دی د ترقۍ په هټ کې د خوشحالۍ په حق کې چې کم جومات چې کوم دی د دې ملک ترقي غواړي د دې خوشحالي غواړي د دې مستقبل غواړي ستاسو د بچو د مستقبل لپاره هغې کوشش کوي لګیا دي انشاءالله مخکې مونږ کړی دی بیا به هم کوو او را روان به انشاءالله زما دا امید دی چې دا کم مل چې کوم زمونږ د ټریک نه کوش شوی دی دې خلکو درې ټریک نه غورځولی دی هغه خلک څنګه علي محمد صاحب وایي چې لس کاله دلته به اقتدار کې تیر کړل تاسو وګورئ په دې بټخیله کې ما ته یو میگا پراجیکټ وښایئ یو پراجیکټ راته وښایئ هسپتال راته وښایئ یونیورسٹی راته وښایئ گریډ راته وښایئ د بجلی د وابډا کار راته وښایئ د سوی ګیس راته وښایئ زه به وایم چې وروڼو تاسو په حقه یې خو که تاسو دا ماته نشئ ښوولی نو مهرباني وکړئ تاسو بیا دا خپله فیصله بدله کړئ او په اټ تاریخ باندې انشاءالله زمونږ مټې جوړې کړئ راغلی وو تاسو لپاره جرګه د مشرانو راغلي دي زما تعلق خو د پاکستان مسلم لیگ قاب سره دی خو نن مونږ د دوی امنیت کړی دی لیبریون سره مې تعلق دی خو تاسو یو دوه خبرې اکدما زما د وروڼو د ګیس خبرې ونه کړې د بجلی خبرې ونه کړې ډېرې خبرې وکړې
ودو تاوستا یو خبر اکوم چی دا کما پتنا پسات پا دی ملک راغلے دے زو دا گیستا روڈ بانی خبری نکوم زو بخپل نوجوان نسل خبری کوم زمان نوجوان نسل دے ملک سرمایہ دا آغا زمان تبا برباد کو پا دی لس کالو کی دی ظالمانو دی سکولونو تا آئیت سورس اول فاشی اور سوالا دا علماء بزتی اکڑا پا کور کی دا مور اپلار بزتیان شروع دی تا اس دا اللہ دا رضا دا پر جہاد ہوگی دا جہاد دے دا الیکشن دے خدا دیر سخت الیکشن دے دیکھ دا جہاد ضرورت دے تا اس دا میرا بانیو کہ دا خپل الواد دا خپل نسل دا خپل لگا دا دین دا دی ظالمان نا بچکول پکار دی دا زنگ پا دی ملکی دا غیر ملکی یو ایجنڈا دا آقا خورول گواری زنگ ملک پاشکول گواری زنگ ملک تباکول گواری نو عزتمند نو زمونگا دیکی نسل تا خطر را زمونگا الواد تا خطر را باقی رازو دا کارون خبر را نو کارون زمونگا دا یو گلدو یو ٹک کئی چی گورا پا ملکن دی جنسائی کے سمرا چی کارون شوی دی تا اس پا نظر باندی دی حضور دوی متعلق خبر را کم آلتا ان ما پا قلنگی کن دا خبر را کرلا چی پا ملکن کے دا سیو سسٹم روانو چی دا بازار ببندو دا دکانداران با دا قصی ناستو دا بجلی سخت بحرانو پا دے ملکن کے دوی لنا چا اوٹ ور کرے نا دوی دلتا ممبر را گلے نا ایمینے را گلے نا نازم را گلے رے او دے خلق اللہ دوی بیا دم را قربانی اکڑلا چی دا زو عظیم قربانی کرنا مزا کجی دے بیجلے بانے ٹولو دارو مدار روان دے زما را غلی ملمانو رونو مشرانو کشرانو ستاسو دے اللہ قدر ہوگی چی تاسو مال دونی عزت را گڑلو دوستاسو شکر گزاریم خصوصا دا سجاد خان او دل نعیم لال خان زه ډیر ډیر شکریا ادا کوم چې دوی زموږ ځای ته راغلل مو یو خپل زګیر الله کو په زړه کې زه د تاسو له ټولو د زړه د کومې شکریا ادا کوم د خپلو ټول خاندان د طرف نه ډیره مهرباني شکریا وسلام الله په دې فیصله باندې تاسو خوشحاله یې ولې چې پاکستان مسلم لیگ نون همیشه دپاره د دې قوم دپاره خدمت کړی دی او دې قوم له همیشه دپاره د خیر یو جولای راوړی ده یو خیر طرف ته روان کړی دی نورونه د دونه موږ هم دا امید او توقع ساتو د دې ملګرونه چې دوی به هم همیشه د پاره د دې پارټۍ خدمت کوي او د علاقې او د وطن خدمت به کوي مشرانو څنګه چې تاسو پته ده چې انشاءالله الیکشن روان دي په 8 فروری باندې او لارې کوڅې کې په پیریانو چغې وي چې انشاءالله راتلونکي وزیر اعظم میا محمد نواز شریف ته نورونه چې وزیر اعظم دونګه میا محمد نواز شریف ته نو چې موږ ول هم د خپل علاقې نه د سجاد خان په شکل کې د نعیم خان په شکل کې خپل امیدواران ولېږو او دی کامیاب کو چې انشاءالله دی موږ لا دا غځي نه خپل برخه ته میلاوي او دی علاقې ته راوړي دی وطن ته راوړي او د علاقې د وطن د خیر کار وکړي شکیل خان ته لس کاله تیر کړل لس کاله د ایم پی ته شکیل خان وکړو تا د دې وطن د دې خاورې د ملکنډ سره ډېر بې وفایي کړې ده لکه یو سړی لس کاله تیر کی او هغه څه میگا پروجیکټ او دا رانه وړي نو دا زما په خیال ډېره د سوچ خبره ده په دې باندې پکار چې تاسو عوام ټول سوچ وکړئ چې یاره دا ولې مونږ دا خپل ووټ داسې ضایع کړو بیا راځم جی لږ باچاګان صاحبانو له په لنډ وخت کې درته ښیم په لنډ وخت کې احمد علی شاہ باچا ستاسو پنځه کاله ڈسٹرکٹ ناظم پاتې شوی دی اوس د چا زره خدمت کړې دی پنځه کاله ستاسو ڈسٹرکٹ ناظم پاتې شوی دی او نه د چا غم خادي کړې ده نه د چا سکړې نه د چا سکړې به راغلی دی ټیکټ ولا ورکو د باچاګانو د بلاول مرضی وا چې لړکارې نه بچې دې لړکارې نه بلاول نه وته نو احمد باچا ته به څه وځي ستارور زما مشر دی محمد علی شاه باچا خو دې اوس اډوایزر وکنه اورې لسه کړي زما لکنډ ان ان اولا ستا حکومت وکنه نو بیا امیر مقام خو د حلقوم نه دا ملکنډ د انجینیر امیر مقام خان خدا القوم نه د ملکن اگر ازي دلته ګیس ور کوي دلته بجلی ور کوي دلته هند پمپ ور کوي لکه سه احسان زه تداوی مچ داغه د انجینیر سیب په دې القاب به دغه احسانات تي خدا غل اسوک د دې احسان جواب نه ور کوي نو لہذا د دې احسان جواب ولا ور کوي زکا چې په پاکستان کې لیډرشپ کې داسې څوک پاتې نه دی چې هغه نن د ملک
کم حالات دی د دې حالاتونه د دې ګمبیر نه د دې باور نه دا ملک راو باسي دا صلاحیت دا قابلیت الله رب العزت زمون په قائد محترم میا محمد نواز شریف کې اچول شي او دا غي گواه زمون ماضی دا په ماضی کې چې میا نواز شریف دی وطن لسکړی دی نو کچره د میا نواز شریف ټول ټال د نه کالو اقتدار د پاکستان نه لری کې او بیا پاکستان ته وګوري نو دا به یو کندری اوس هم دا کومه بجلی چې بلیږي سلور سلور نیم کالا د عمران دور اقتدار تیر شو خو یو سنگل وارډ بجلی دا نیشنل گریډ لندن اور کړی الحمدلله مونږ ته فخر دی په هغه قائد باندې چا چې نن هم د بجلی دا بحرانونه چې هلو او دا سلور کالا مسائل د بجلو نه وو نو میا نواز شریف دومره بجلی کارخانې لګولې وې چې هغه مور دی نه نفوې تاسو ته دا نور کانډیډیټ هم ولاړ دي د چا بس نه کوو چا څه کړي دي چا څه کړي دي تاسو ټولو ته ښکاره ده خو مونږ څه کړي دي ملکنډ له مونږ څه کړي دي الحمدلله بغیر ایم پی اے ایم این اے نه زا او زما د ټیم نه څوک ایم پی اے وو نه څوک ایم این اے وو مونږ له انجینیر امیر مقام څه نه دي کړي تاسو ته کم شی یاد کم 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 شی دته یاد کم ستا د بډخیر دا ګریډ سټیشن د ډېرې زمانې نه د ډېرو خلکو ارمان و چېره مونږ دلته ګریډ جوړ کړی الله خالق دا د نیکه کار زمونږ نه اخیستی دی حالانکه نه مونږ ایم پی اے ګانو نه ایم این اے ګانو خو د نیکه کار وو الله رب العزت زمونږ نه واخیست ستا بډخیل سب ډویژن یو هیوج سب ډویژن وو دې ټولو ورته ښه کتل ایم پی اے زمینه ورته کتل خو په دې چل نه پوهېده چې مونږ ورسره څه وکړو هغه د نیکه کار خدای زمونږ نه واخیست د بډخیل سب ډویژن د ډویژن برابر سب ډویژن وو د هغې مونږ بای پرکیشن وکړو ماته یو تو تکان سب ډویژن جوړ کړو بیا په بډخیله کې د بډخیلې سب ډویژن بای پرکیشن هم وکړو یو هم د سیټي سب ډویژن جوړ کړو یو سب ډویژن اولډ سب ډویژن د بډخیلې پاتې شو یو د تانې سب ډویژن مونږ جوړ